یوازې څو ورځې وروسته به څرګنده شي چې د بریتانیا راتلونکی واکمن ګوند به کوم یو وي. سیاستوال شپه ورځ په کمپاین بوخت دی او په دې ښه پوهیږي چې لسم ډاونینګ سټریټ ته د راتلو یوازینی لار پارلمان کې د ډیرو څوکیو ګټل دي. دا د بریتانیا د پارلمان ودانۍ ده. د مې په ومه نیټه دلته د ډیرو څوکیو ګټلو لپاره سر له اوسه لوی ګوندونه سره ښکر پخ کړ دي. بریتانیا کې له لسیزو راهیسې وار په وار یا کارګر او یا هم محافظه کار ګوند حکومت کړی. دا ځل هم ښایي ډېرې څوکۍ د دوی ترمنځ وویشل شي، خو د بریتانیا د خپلواکۍ او د سکاټلند نېشنلیست ګوندونو را د بره کېدو د دوی لپاره سیالي لا سخته کړې. او ښایي همدا د کوچنیو ګوندونو ډېرېدونکی اغېز وي چې سیاسي شنونکو سږنۍ ټاکنې د بریتانیا په عصري تاریخ کې تر ټولو مهمې او ناڅرګندې بللې. تیر 15 کاله د بریتانیا محافظه کار او لیبرال دیموکرات ګوندونه ګډ واکمن وو. اقتصادي وده، د روغتیا په برخه کې پانګونه او د پور کچې راکمول د خیالخي محافظه کار ګوند په لومړیتوبونو کې راځي. خو د دوی تګلارې د کارګر او نورو مخالفو ګوندونو له کلکونې وکو سره مخامخ شوي. د کارګر ګوند چې تیر 15 کاله حکومت مخالف و، سیاست کې بدلون د پرمختګ یوازینی لار بولي. په بریتانیا کې تر 2 میلیونو ډیر خلک بیروزګاره دي، د کورونو کرایې لوړې او معاشونه کم دي. نو د سیاستوالو ژمنې د عام ولس لپاره څومره د باور وړ او د دوی لوی ستونزې کومې دي؟ موږ سرپناه او د اوسېدو لپاره کور غواړو. دا اقتصادي بحران موږ نه دی جوړ کړی، خو به یې موږ پرې کوو. زما په اند په دې هېواد کې یوه تر ټولو لویه ستونزه د شتمنۍ ویش دی. ځینې خلک دومره پیسې لري چې نه پوهېږي څه ورسره وکړي، او زموږ په څېر کارګر بیا د بېګا لري او د سبا نه. په راروانو ټاکنو کې د کوم ګوند له لوري اکثریت څوکۍ ګټل تر ډېره ناشونې ښکاري، نو د زوړن پارلمان په صورت کې بعد څوک له چا سره جوړ جاړی تزلخه کوي؟ لیبرال کنسرویټیو ډیر سره نږدې روان دي په دې پولینګ پول کې چې ګوري څوک به وګټي. خو که چېرته لیبر وګټي، نو کېدای شي دغه د سکاټلند دغه د دوی ملي پارټي سره کېدای شي لاس یو ځای کړي چې خپل تګلارې پلي کړي. او که چېرته دا کنسرویټیو وګټي، د دوی امکان شته چې دغه اوسنی ائتلافي حکومت سره بېرته یو ځای شي. بریتانیا کې تقریبا 400 بیلابیل سیاسي ګوندونه ثبت دي. له دوی یوازې 12 ګوندونه بریالي شوي چې مرکزي یا سیمه ییزو پارلمانونو ته استازي ولیږي. خو په راتلونکو ټاکنو کې به د کارګر او محافظه کار په ګډون نږدې و ګوندونه مهم رول ولري.